تا خلق منشیات و کاروبار کئی پاگا خلق و بانیم غد کوم چه زما زوان نسل تبا و برباد شده دی خلق و دلاسا کو بده که دبا جول کم یو قسم ملویسی او پده سر که کرم روتی دا کلبتی قطع دنگو انشاءاللہ زما دلی خار دیر زوانان زگورم چه پا منشیات دا خلق و رانه ولی دا خپل کاروبار دا پارا او تاسو به خوبی دغه خلق پیژنئ. جماعت اسلامی تاسو له بنو قابل پروگرام راوړی. بنو قابل پروگرام د آی ټی بیس کورسونه دی خلکو له ورکوي. هغو وایي چې دا زما ځوان دی مې ځان نه خبر شي، د راز اپلیکیشن نه د دې نه خبر شي چې دی آنلاین خپل کاروبار په کور کې کوی شي. دغه تربیت د ځوانانو له ورکول غواړي. رونو د جماعت اسلامی اقتدار نشته خو نلم تاسو د خدمت اسپتال او امبولنس ګورئ چې جاری او ساری دی. د جماعت اسلامی اقتدار او په حکومت کې حیثه نشته خو دلته بیا هم هغو سنټر آبادوي. د جماعت اسلامی اقتدار نشته خو دلته بیا هم خپل سپیشل پرسن دپاره ویلچیرې تقسیموي. د جماعت اسلامی اقتدار نشته خو دلته بیا هم د امن دپاره اواز اوچتئ. رونو چې کم خلق د کرپشن نه پاکي هغه خلق بیا په هغه خلکو باندې غږ کوی شي. او دا ورته یم چې دا صرف غږ نه دی، انشاءالله کو مقامی لاو شا د فکر اوازونه نیسي دا خلق او دا حقونه به زره انشاءالله اخلي.